په تایوان کې نوې کال شروع شو خو د راتلونکو ټاکنو نه وړاندې د بې یقیني صورتحال دی چې د دې ډیموکراتیک ټاپو راتلونکو به څنګه جوړ کړي. د نوې کال په مناسبت په خپل وینا کې د تایوان صدر سای اینګ وین د سولې او ډیموکراسۍ د ساتلو غوښتنه وکړه. موږ همداراز هیله لرو چې دواړه خواوې به په ګډه د سولې، برابرۍ، ډیموکراسۍ او خبرو اترو له لارې د اوږدمهاله او باثباته سولیز ژوند لاره لټوي. خو په بیجینګ کې یو بل نظر دی. د چین صدر شی جین پینګ د تایوان د الحاق لپاره د چین ګواخ بیا تازه کړو. چین به خامخا یو ځای شي او د تایوان تنګې به دواړو غاړو کې ټول چینایان د ګډ مقصد او د چین د ملت بیا ژوندي کولو په ویاړ کې شریک شي. د تایپی په سړکونو واقعا د هغه څه لپاره هیڅ اشتها شتون نه لري چې جی وړاندیز کوي. زه نه غواړم د چین برخه شم. زه خپل ځان د تایوان ګڼم. زه چینایي نه یم. زما لپاره تایوان تایوان دی، چین چین دی، دا ډېر فرق. زه فکر کوم چې چین چین دی او تایوان تایوان دی. زه احساس کوم چې دا ښه دی. موږ هیڅ بدلون ته اړتیا نه لرو. په تایوان کې راتلونکي اونۍ عمومي انتخابات کیږي. د واکمن ګوند امیدوار د خپل مخالف سیال نه لږ څه مخکې دي. اپوزیشن په روایتي ډول بیجینګ سره د نږدې اړیکو ملاتړ کوي، خو د دې دری ساتل ډېر سخت شوي ځکه چې چین د تایوان په وړاندې خپل پوځي ګواښونه زیاتوي. په وروستیو میاشتو کې د چین پوځي الوتکې او کښتۍ تایوان ته نږدې شوي دي چې په افق کې د خطر یادونه کوي. د وایس آف امریکا ګیل ګیلو رپورټ، د محوش چلیل په غږ، واشنگتن ڈی سی.